ګرانو مینوالو، دا د جورو اسپن کشمیر جورو او دا ډیره ښکلې علاقه ده ماشاءالله. او دا پکې یخه چینه ده، یخه چینه بهیږي. او زموږ سره دلته د کلي یو باشنده هم ناست دی، ډیر مشهور دی. او د هغه سره به یو څو خبرې وکړو چې هغه په دې حقره باندې څه ویل غواړي. السلام علیکم مشره. وعلیکم السلام. څنګه چل دی؟ تاسو څه نوم دی او د خپل تعارف وکړئ د مینوالو سره. الحمدلله، موږ خو وایي زما نوم دی. ها، دی خو وګوره کنه، نو د جورو اوسېدونکی. ها ها، او څنګه چل دی دا علاقه؟ ماشاءالله ډېره ښایسته علاقه ده، ځکه چې دا خو ډېره پسنده علاقه ده. ها، او ډېر ښکلی زیری ده. ها، مشهور. ها، دا زه چې په ناست یم دا رمانځه ګټه ده. ها، دا شاته چې ګورې دا دوه چینارونه دي، ډېر پخوانه ولاړ دي. ها، خراب حکومت نه کوي. ماشاءالله ډیره گرمی ده، او دلته لکه بجلی ته او فریجونو ته لکه دې ته ضرورت نشته، ځکه چې ډیره یخی اوبه بهیږي او یخه چینه ده. جماعت سلری پاسیلہ کی دے کولی نو پاسیلہ کی نہ خدا دا خلق تو من چ کمی کنا گور دے زے نو لگا دا دی دا پار راضی کرے نو خود ما تا دے نزی دے پدی بندا سوال. ہا، جماعت نزی دے جماعت تو منزل تل بکار دی او دا زی خو لگا دا خو خواش من لگا لام بل نہ راضی کنا دے ہوا دا پار. ہا، یا لاری والے او کس جما پشان تے. ہا، نزی دے لگا راضی. ماشاءاللہ، دا ہم تاس لا گٹا جوڑ کڑی ډیر زبردست دا. او دا ډیر زموږ سره دی مشر خبرې وکړي، او دا ډیر مشهور کس دی. دا ته په لقب کې د دل وکړې شوی دی. واته دا زموږ سره نور واړی دی، د کلی ماشومانان دی، او د کلی دغه راغلی دی. سلام بلی، څوک مرغی ولی، څوک څه کوي. او ماشاءالله ډیره ښایسته علاقه ده. تاسو به کوم سویل غواړی؟ مهروان ملک دا خو به عوام را غونډیږي او دا جماعت به جوړیږي، نو څه خیال دی؟ جماعت خو دلته نږدې هم دی. وای، جماعت خو نږدې دی. ها، بس ها، دوی ته نږدې دی. دا لکه د بل ځای نه راځي. ها، زه ښه دا روډ هم ډېر خراب دی. روډ په هکله کې څه ویل غواړي؟ ها، دا ډیره ماشاءالله ډیره ښایسته علاقه ده، او ډیره ښکلې علاقه ده. او دې ته ویلی شي کشمیر جورو، دا په دې دیر کې ده. دا ډیره ښکلې علاقه ده، یخ سوری دی، نه د دې ځای کې څوک د ګرمۍ نه خبر دی. نو لکه ډیر ښکلی موسم دی ماشاءالله، او بیا روژه ده. او په دې روژه کې خو ماشاءالله د دې ځای ډیر ښکلی ماحول، ښکلی موسمی. او انشاءالله تاسو ته به مخکې دې مسافرو له به دا ویډیوګانې وګوري، او دا ویډیو به انشاءالله بیا نورې ویډیوګانې به کوو، هغه به ګورئ. دا وینې دا ډېر ښکلې ښکلې اوبه، او دا ابشارې بهیږي، ډېرې ښایسته ښایسته اوبه دي ماشاءالله دي.